سرجي سرنګ شو مهرباني نوید خان تاسو راتلو یا تاسو سلطان راغله به باندې مو کوم مغرات کو شه نوید خان بس شیرونه خوندل څه بدر زیات یو شیرونه کم کیږي ما صحیح شیرونه پر هم خوش خوش درد پچاوي امی ته درد کلا مطلب دی ډیر سیویر شي ډیر تیز شي شیرونه هم کیږي او بل ارزم یو ملګری پښتنه او کړه چې څنګه یې نو په ټلیفون چې ګره باندې کوم دا شیرونه ځان سره سره روټ کړل چې خیم گزارہ کہو ماں پروتیا ماں خیم گزارہ کہو ماں پروتیا ماں زان سرا دکا کہو ماں پروتیا ماں اور زیم دا خیالوں کا تارو ندی زیم دا خیالوں کا تارو ندی خپلا جنازہ کہو ماں پروتیا ماں زند ہم عجیبہ ہوندے ڈراما خدا زند ہم عجیبہ ہوندے ڈراما خدا زے تماشا کاو ما پروتیا ما او ویلیے چو سنگے او سکاوی ویلیے ویلیے چو سنگے چو سنگے او سکاوی ما ویل چنا شکاو ما پروتیا ما پروتیا ما او خیم گزارا کاو ما پروتیا ما سام سرا دکا کاو پروتیا ما دیرالا سر جی